بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظیفه د یوټیوب چینل منوالو کتون کرونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله، تر تازه، کامیاب او ګمران ساته. الله تعالی مو در غم ار مصیبت ور در نه په منو حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. الله تعالی مو قدم په قدم خوشحاله نصیب کا. زما عزتمندو، نن د یو نوي او خاص وظیفه سره ستاسو خدمت کې حاضر یم. دا وظیفه زما عزتمندو سجدي والا خاص عمل دی او ډیر عظیم شان عمل دی. کله هم چې د بنده حاجت نه پوره کیږي او یا په د باندې سم مشکل وي، نو ډیر ډیر زیات پریشانې داغي د وجنه د خوب چې دینو هغه شانتي نه وي څنګه چې پکار دی، د باندې خوراک هغه شانتي نه لګي څنګه چې پکار دی. بس د خوراک په ټیم کې هم پریشانه، د خوب په ټیم کې هم پریشانه، د سره بس یو لوی غم وي. نو زما عزتمندو، که چېرته تاسو هم داسې وي چې ستاسو حاجت پوره کیږي نه، یا مشکل مو دی، مشکل حل کیږي نه، یا پریشانی مو ده، پریشانی ختمیږي نه، نو د هغې دپاره زما عزتمندو نن یو نایاب او خاص عمل د سجدي والا زه تاسو ته خایم چې انشاءالله د دې په برکت په الله جل جلاله ستاسو هر رنگ پریشانی ختمه کی، هر رنگ مشکل به درته الله تعالی آسان کی، هر رنگ حاجت به الله تعالی ستاسو پوره کی. زما عزتمندو، یو پیره بیا هم ویم چې حاجتونه الله تعالی پوره کوي. د بنده په اختیار کې دومره نشته رې چې د انسان حاجت پوره کی. بهرحال صرف دومره شته رې چې یو مسلمان د بل مسلمان د حاجت دپاره یا د هغه د ضرورت دپاره پاسېده، هغه حاجت پوره شو یا نه شو، د انسان هغه ضرورت پوره شو یا نه شو، خو چې دا مسلمان پاسېدو د ته به الله رب العزت د لسو کالو د قبول شوی اعتکاف ثواب ورکی. نو که چرته داسې وي چې ستاسو په وس کې یو کار وي او د بل مسلمان هغه ضرورت تاسو پوره کولی شئ، نو که چرته تاسو د بل یو انسان، د بل یو مسلمان یا مسلمان او انسان اړو پرېدوا، یو حیوان دی د هغه ضرورت تا پوره کو، لکه حیوان دی د هغه اوبو ته ضرورت دی، تږی رې تا ورته اوبه کیښو، دی موسم د ګرمۍ را روان دی او یا دی خوراک ورته ورواچو، نو دا تا د دغې د الله تعالی د مخلوق هغه ضرورت پوره کړ. نو زما عزتمندو، په داسې سیز باندې الله رب العزت د لسو کالو د اعتکاف ثواب ورکوي. او چې کله ته د انسانیت سره همدردي کوې، د الله تعالی د مخلوق سره همدردي کوې، نو زما عزتمندو الله جل جلاله به ستا حاجتونه په خپله باندې پوره کوي. ته به پوهېږم نه، الله رب العزت به ستا حاجتونه پوره کوي. نو که چېرته مونږ او تاسو په زړه کې دا جذبه وساتو چې د الله تعالی مخلوق ته به تکلیف نه ورکو او د الله تعالی د مخلوق فایده به لټو، نو زما عزتمندو الله تعالی به زموږ استاسو فایده ولټی. بهرحال زما عزتمندو، دا خو یو اضافي خبره وه چې ضروري مې ګڼله چې خپل مسلمانانو وروڼو سره دا چې دینو شیر کړم. د دې نه علاوه زما عزتمندو، د جمعې په ورځ باندې یو خاص عمل چې سجدې والا عمل ورته وایي، دا زه تاسو سره شیر کوم. ډیر عظیم شان او ډیر خاص عمل دی چې د جمعې په ورځ باندې تاسو دا عملو کې الله رب العزت په ستاسو هر رنگ پریشانی ختم کی، د کاروبار پریشانی، د روزګار پریشانی، دغه شانتی، د اولاد پریشانی، اولاد بدعمله دی د هغې دپاره، دغه شانتی، یو ښځه د هغې خاون بدعمله دی د هغې دپاره، او دغه شانتی. دې نه علاوه زما عزتمندو، یو کس باندې قرضونه ډیر زیات دي، د قرضونو دپاره هم دا عمل کولی شي. او یو کس دی د هغه په رشته کې څه ګړبړ دی، نو د هغې رشتې د ګړبړ ختمولو دپاره هم دا عمل تاسو کولی شئ. او د دین علاوه زما عزتمندو، یو کس ته هغه خاص رشته غواړي، نو د الله رب العزت نه به د دې سجدې په برکت باندې دعا غواړي، الله رب العزت به هغه رشته وکړي که خیر وي پکې، او که خیر نه وي، الله رب العزت به د دغه انسان هغه زړه موړ کړي، د هغې رشتې نه، د هغې رشتې نه به الله تعالی زړه تور کړي. نو زما عزتمندو، د جمعې په ورځ باندې به دا عمل تاسو کوئ. د جمعې په ورځ باندې څه ټیم هم چې تاسو اوزګار یې دا عمل کولی شئ، د سحر نور خاتون والا تر نور پریوتو پوری دا عمل دی، نور خاتون والا تر نور پریوتو پوری دې ټیم کې چې څه ټیم هم تاسو ته فرصت وي دا عمل تاسو کولی شي. او که چرته چا نه پاتې شي، نو زما عزتمندو بیا د شپې هم کولی شي، لیکن بهتر د نور پریوتو نه مخکې مخکې دی. د دې نه علاوه زما عزتمندو، که چرته دا عمل په بل ورځ باندې هم وکړی شي، نو انشاءالله فایده به درکوي، لیکن د جمعې د ورځې خپل یو فضیلت دی. ګوره، د سجدې په ټیم کې بنده ته الله تعالی، یعنی الله تعالی خو هر وخت بنده ته نږدې دی، لیکن بنده چې الله تعالی ته نږدې کیږي، نو دغه وخت د سجدې دی. داسې بل هیڅ وخت نشته رے چې بنده پکې الله تعالی ته نږدې وي سوا د سجدې نه. نو د سجدې په وخت کې بنده الله تعالی ته زیات نږدې وي، نو په دغه ټیم کې زما عزتمندو دعاګانې هم زیاتې قبلېږي. اوس زه تاسو ته کوم عمل شیر کوم، نو زما عزتمندو هغه دا رے چې قرآن پاک کې الله رب العزت
سوارلس سجدې چې کوم دی نو هغه انسان باندې لازمی کړی دي. حدیث مبارکو کې راغلی ذکر راغلی دی. اوس بعض ځایونو کې چې کوم دی نو اختلاف شته. امام شافعي صاحب چې کوم دی نو صورت حج کې دوه یادې، امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په صورت حج کې یوه یادې. نو زما عزتمندو، د امام صاحب په نیز باندې هم سوارلس دي، د امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ په نیز باندې هم سوارلس دي. خو که بالفرض تاسو پنځه لسهم وکړئ نو هېڅ دنیا ورانیږي نه او نه پکې څه ګناه شته دی. لکه دا کمی چې واجب دی خو واجب دی، او دا کمی چې زمونږ د امام صاحب په نیز باندې واجب نه را نو مستحب خو ده، سجده کول خو مستحب دي. نو زما عزتمندو، دغه عمل به تاسو په دې طریقه باندې وکړئ چې کوم د سجدو آیاتونه دي په قرآن پاک کې، دغه آیاتونه به تلاوت کړئ ټول، یعنی څوارلس سجدې دي یا پنځلس سجدې دي، دغه آیاتونه به ټول تلاوت کړئ. دا غي نشاندهی چې کوم دی نو هغه زه تاسو چې دی نشم کولای چې پلانې سپاره کړه پلانې سپاره کړه، او که بیا هم چاته ډیر مشکل وي نو انشاءالله کمنټ کې به زه تاسو بیا راغی جواب در هم کوم. خو بهر حال زما عزتمندو، دغه ټول آیاتونه به ووي، او دا غي نه پس په زما عزتمندو بیا سجدی چې کوم دی نو وکړي. یاد کوم د سجدې د تلاوت خاص خدای تعالی رحمه د کعبه شریف په لور الله اکبر، او که چرته صرف داسې په ذهن کې وساتي چې د سجدې د تلاوت نیت کوم، بس د سجدې د تلاوت نیت وکا او سجده چې کوم دی نو وکا. سوال له سجدې یا پنځل له سجدې دی وکړلې، دغې نه پس په کې زما عزتمندو سورت فاتحه دا به چې دی یولس مرتبه ووې، دغې نه پس په زما عزتمندو سورت الاخلاص دا به اووه مرتبه ووې، او بیا به درود شریف وے و مرتبہ، او دا اللہ رب العزت نہ دعا غواڑی چې د کم مقصد او کم حاجت د پاره د عمل کې زما عزتمند دا سی به پوره شي چې ستا به خیالم نوی، ستا به وهم او ګمانم نوی، او الله رب العزت په تا باندې دا سی فضل او کرم وکړي چې حاجت پرې پوره شي، مشکل پرې آسان شي، پوه بم نشي چې دا څنګه وشو. دا ټول د دغه سجدو طاقت دی زما عزتمندو. نو د خپل حاجتون د پاره زما عزتمندو دا عمل ضرور وکړي د جمعې په ورځ باندې، او د دین علاوه زما عزتمندو د وظیفې طریقه کار زده کړئ، بل مسلمان ته وښایئ چې بل مسلمان هم دېنه فایده واخلي، ستاسو دپاره به هم اجر وي، یعنی صدقه جاریه وي، زما دپاره به هم. الله مو همیشه دپاره خوشحاله، تر او تازه، کامیابه او آباد ساته. موږ له اجازه راکړئ، ملاوي ګبراتلم کې د وظیفې ویډیو کې. د لوی الله په امان.